هندرخها فاكرة. تاخد يا غرقك يا تشات برشو يا رانا بيلا قسم دي کو یو आवाज می مور پس کڑے استا مین आवाज پس تے جما مر گری وے می پالو را کو پالو را کا ڈبل ٹیک عمر تن کوی الا کانو یو بلا را ولے یو از مری بچے را ولے بس ما گین کا کو زیا کار خراب نہ کی زیا کار خڑ نہ کی صبر وکا دازی تما تا خادی بل دادی تاون نن سم دان کلک کڑی دی پتہ نشتی چی ولی نہ کوی مومنم دور غٹ گفٹر و یو گزارے ما نہ کو دا گور ظالم برشتے وسا دا ډیر ظالم برشتے کته دې د برش ته لاندې ګیر شو زرا غلا امکانه قسم دې جینې نه خلاص شوې ما جینې کای را باندې مینې کې نه میراته دومره پاتې مې ټومره خلکو ته واچا ولار سړی را ته دنه نه اے ته چې کله مړ شي کنه ته ادیرې ته دې وړي کنه او د قبر شپې دی وی لکه اول شپې دی راځي نو پرشتې بد نه اول زما ته پوسکې زاته نه زه اوس خپل ته پوس وکم کنه وردانګ پرشمنټ وکا وای سب پنیشمنټ پنیشمنت دا د زړګا کنه چې دا غزه کې دا کرسۍ تل لري کبه دا تزه خیم دا چیر لر کما واو لاس پیری سوي کې نه پات ته خو سړی نیم سړی نیمه خزه تا ته خو سره خزي معلومات نه ای دا څنګه ځان کله کې سر ته خاټه ولي کڅه وعلیکم السلام طول السلام دې درګه مننه وای وای نو خدای الله نو یا الله نو ورځ درا بند را اوس دا خزو دومره کامې ده چې دې شي بندې ماړې پوي شي وګوره څنګه کې چې څنګه را کړلې پانا ګل پاړه سم لکه پټاخوټه وی باندې چې هغه شته پوي شي तेरी पतली कमर पे मेरा दिल फिसल गया خوازي ګمدل تا والا کنا چې دسي ځان راته دسي ډیر نو نه چونه کی کنا دا د غي په شان دي سم میرا وو یو کړه څنګه پاډي مې د څنګه ځواني مې دا لکه پتا اسا لنګو ته دی ګوره قسم دې لکه خبر اوره دې دا خبر اوره لنګو ته دی خبرې ته غوږ ونیسه لنګو ته دی وایم ګوره لکه په بزې چې چورړې ولګې دسې لنګې دي دي لنګې چې چی وي دا پتوران دي ما پټنه ته ولنه کړه کومه پټکړې دیو ګورا خاصه مشکل نشته اوس لاس پیری خصي وټو خيګه زړه د خلاصه نو د دې لپاره تا کوم باندې چیر لرته لا ټکی دو د پارا چې आवाज ما واس خو اورم کنه کورسې کې دی نه ته چه شه درې پنیشمنت دی وای درې اپشن یې راکا وټو خيګه خزابل چال وکه دسی چال وکه کنه دا سر دی نه دی خو دی خپو کی او بس او بیا رو زو بیا دی سر خپو کی او بس او بیا رو بس ولی دو تو جاستیک نه یما انسان یما سر رو بڑ پونه یما خدام نکشی که وی سهی پنیشمنت را که خپو کی سوک سر ویسته ایشی سپیمر آلی گالا که باجا کوم دی گوره پلا کوم دی خخا بل چال وکه مننه وعلیکم سلام دوسې چال وکه کنه چې دغه وکه څه نامه ده تا ویګم کنه نه دی ملا شته نه دی چې بل څه شته شته تا ویګم بات کاری په خدای کنه بات کاری هیڅ کم نشته کنه هیڅ چې وخت دې دې بیا هم څه کوي کنه ته ورګه زه تا بلاک کوم زړګه وټو کېګا وټو کېګا لاس پیری وټو کېګا نا درې اپشن یې راکا کنا درې اپشن یې دا ده کنا سر خپو کې وبا سو بیر وبا سو بیا سر خپو خزابل چالو کا چټ تخپا واچو په دې کرسۍ کې تر تخپا نه چولې کې پای بس
تپه نه واچولې کېږي، ظالمه ګناه ده. خزا زه بل چل وکه، مشکل نه ترنګ ته کوم، مشکل نشته، داسې چل وکه کنه چې ما ته پولو وایا شکیله، تا دی خدای خری واړی خو زه تا سره مینه نه کوم. لاس پیرې اول وای زستا مال جی دا تغلی یم، اول هغه بیا اخر کې چا په نوم کوي. نو خو ما ته ووایه کنه، ما ته ووایه خدای دې شکیله. علیکم السلام ولکو وسلانه گیم وګټي، داسې غټ گفټر را سره راغله ده. فل چیلنج دے رہا تھا گیم نہ تو پرشمنٹ وکا بیر سا گیم لگو ما کرے ہوا ادری پرشمنٹ نہیں دی والا نو خودرے میں تو گورت چ پرشمنٹ نہ کا قسم دے بے گورے ما بولے دا کچھ دے دے سر تے رہ تی دے چام نہ رسی گول دے سا جام سٹک نہیں اما چی زبا اخسر خپی کے ور کوم وخپی بسر کے ور کوم دری دے انسانانو پرشمنٹ دو اے کوے رات چ نے نا آئی لو یو آئی لو یو ٹو آئی لو یو نے نہ اڑے ولا کد بنی ہوئے ہم دسی چالو کا کنا پدی گرون کی جے کم جے کی ناس تے دی کی دسی در لبازین گنے واڑا بے دسی بازین گنے واڑا زا مالا دا تے سنگ پنشمنٹ دی مالا را کے قسم پ خودی پ زندگی کی می دسی پنشمنٹ دینے دی کرے تو اس پدی سپنسر ما پدی ٹک ٹاک کے گردوی جار جار لگا تے مار من نا سپنسر خودی ہوئے کنا پوی شو جی بے ذات چی نہیں ونا وے پوی اورے کا گوتا سی دکا نہیں خیر بیا کو خلق وی پورا دانی نا من دور کلون نہ پی جن ودا دور بے شرم ا دیس اس کا پنشمنٹ کی خلق بڑا پس بیا کا زاوی کو ویزا نہ واڑن دا زما خو اگ مے گئی ما تو سمجھاوی نا دا قانون جان نا خبر اور خزمڑے بل چل وک بل ٹھے سودا تا چو ما تا پولو آیا او تو شکیلیا خدای دی پخری واڑا و خو زتا سمینا نہ کوم بس الله دې خره نصیب کا، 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 چې بیا دې د خره په شان تی بچی پیدا کی تو کافی دې چې بل خره را ل نصیب کې وې او دا دې کړې ته چې وای ما ته وایا ای ڈبل ٹیپ کوئی دوستانو پلیز شیشہ اٹھا کوئی وعلیکم السلام طول تو سلام نظر گاڑا ڈبل ٹیپ ا دو کوئی شاپ از زر زر ڈبل ٹیپ لائیو شیئر ڈبل ٹیپ لائیو شیئر دس مکہ ہوئی زرا مکہ ہوئی گئی ڈبل ٹیپ لائیو شیئر ڈبل ٹیپ لائیو شیئر جانا نا خبر ہوا ورا نے نا ہاں خوش کے علاقہ دا والا دس علاقہ دا قسم دے کنا سڑے پکے سے خوشحالی دازا چی کم زے کی یار والا ډیر خسته زی ښکاری کاش چې داسې زمون دی داسې زیمو په زړه ډېر ارمان دی خو چېرته نه یې تللی نو خو چېرته خپلوانو کره لاړ شو څوک مو د کوره بهر نه وباسي گیم نه ښکاري ای سلور ګلان وویلې څنګه گیم نه ښکاري یاره دا دې ولې نه ښکاري هر ښکاري دوی ته نه ښکاري اوس خو تا ډوزې شتلې چې ماله ګپټر راغلی اوس وی تلور ګلانو ولې تلور ګلانو ولې دا دې ماته خو ښکاري لکانو دو کسان گلو نہ اولے مرچا کے پیو خورا کرنا دا مرچا کی خورا نو دا پدین بخت دو کسان دو کسان گلو نہ اولے وعلیکم السلام یو کس بل نبی تھینک یو گورا پیار دو کسان گلو نہ سلور گلان تو پورا کوي سلام علیکم سلام ټول ته سلام دا یا اخي اخي سلام دا والله د سې موسم دا کنه زتا زتا موسم والله د سې پوریز د ګړ چا ګورا په دې کې خپل دار نو به ما چې وی دا ګلې وري کې ثانک یو زادي مزه دلته شپو کا ګای دې په دې لایک شیر جی له کدمار ګره تا ګانه وې مشکلا تا تا ګانه وې ما نه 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 دلته را سخ لك ناس تيز غلاي رانا بس كينا كينا كاينه در طبيما خلق راس ناس تيز رانا زغلاي وز وز طول رانا زي بوش وني ويز ما كان وانا كان نري باران دي پاس پر ورو ورمينا جانا پچاس پچاس کی جیت وہ گٹی بسر بانک دی
دوا غاټه خو مې یخی دي نورې څو غاټه کېدم تر باندې نه دا مې سر نه لاندې ډبل ټیپ لایف شیر ډبل ټیپ ته وای زړګا وعلیکم سلام ټولو ته سلام دې زړګا مننه ژوندې اوسې آباد اوسې خوشاله اوسې دا واره ته وای زړګا مشکلات راو شي راو شي غټ ګپټر بدل راشي زه چا سا گیم لګوم وخت می چاله چیلنج ور کړه خو پتا نشته ورک شو دا یو گیم د سکوم به ز زما بل بل خو درک و ماړې د خدای نیک بخت چې ته جنې ځان لګورم ته زی او راځي په ما باندې را نیږي تاسو نه نه ژوندې یو پدې ټیک ټاک کې موجود یو جنې در نه پر څاو نه شو والا ان شاء الله اره جنې بدل ته زمانو واخلو زا سعیده زا زا سعیده انشالله بیا دسا گپ لگوم رازم خان خیر است اوکی دسا ما دا بای بای لگ دو قراتو باید لوت بوک دا ٹیپر سار دا تاو